خواږو دوستانو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اسد الله شریفی ستاسو په چوپړ کې يم. هیله من يم چې جوړ او روغ وي. دا غدي د وعده سره سم د کاری ویزا په حق له باندې تاسو ته نن معلومات وړاندې کوو. هیله من يم چې دغه معلومات تاسو ته ګټور واقع شي. او یادونه کوم چې د سیمپوزیم میډیا کارکونکي د کانادا ته د مهاجرت کارکونکي نه دي، دوی ستاسو سره مرسته نشي کولای، هیڅ نوه وعده نشي درکولای، او په مسنجر یا تلیفون کې تاسو ته ځوابونه نشو ویلای. لطفا خپل سوالونه، خپل پوښتنې او خپل کامنت په یوټیوب او فیسبوک کې پریږدئ ترڅو مو فکر صاحب په بل ویډیو کې تاسو ته ځوابونه ووایي. علامه ملشه، دا هم تاسو او دا هم مو فکر صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. درنو افغانانو، ګرانو ورانو، ورونو او خویندو، خدای دې وکړي چې صحت په جامو کې پټ یاست. نن غواړم چې تاسو ته د یو بل میتود لارې او کانادا ته د راتللو په اړه باندې معلومات درکم چې هغه د سکلز ورکر یا د هغه لارې څخه عبارت ده چې تاسې د مسلکي او حرفوي زده کړو برخوردار یاست. تاسې حرفوي او مسلکي زده کړې کړې وي یا تاسې په هغه باندې پوه یاست او په هغه فیلډ کې کار کړی وي، څنګه کانادا ته راتللی شئ او د دغې موقع څخه استفاده کولی شئ. بیا هم ګرانو وروڼو، خویندو، هماغه زړې ویډیوګانې چې تاسې کتلې دي هغې سره مشابهت لري، او خو فرق یې دا دی چې په دې واره چې تاسې د هغې ته اپلای کوئ نو تاسې به کانادا ته لینډډ راځئ، یعنی تاسې به کانادا ته په داسې حالت کې راځئ چې کله تاسو په کانادا باندې پښه کېښودله، لکه چې تاسې سپانسر شوي یاست یا څوک سپانسر راځي، یا دا چې تاسې کانادا ته څنګه کانادا باندې پښه کېښوده نو تاسو ته د کانادا دایمي هستوګنې اسناد درکول کېږي، پرمانه زندسي درکول کېږي. ودې ته څنګه اپلای کولی شئ؟ څوک دې دپاره الیجیبل دي، کوم شرایط لري، او څنګه ورته اپلای کوئ؟ نو غوږ شئ. هر هغه څوک چې عالي تحصیلات ولري او بیرته د عالي تحصیلات د ختمېدی نه وروسته یې په هماغه فیلډ، هماغه برخه، هماغه څانګه کې کار کړی وي، تجربه ولري، په انګلیسي یا فرانسوي ژبه باندې کاملا تسلط ولري، نو الیجیبل دي چې دغه پروګرام ته اپلای وکړي. خو بیا هم یو شرط لري، یو هغه شرط داری چې د تعلیمي اسناد باید ارزیابي شوي وي او منل شوي وي. بخښنه غواړم، اوس کوم اسناد منل کیږي او کوم اسناد ارزیابي کیږي؟ د افغانستان د دولتي پوهنتونونو ټول اسناد باید د وزارت خارجه څخه تصدیق شوي وي، او د شخصي پوهنتونونو اسناد که چېرته هغوی ډیټابیس ولري نو امیګریشن کولی شي خپله هغوی ارزیابي کړي، او که چېرته ډیټابیس ولري نو عالي تحصیلاتو څخه او بیا د وزارت خارجه څخه د هغوی هم تصدیق ضروري دی. په انګلیسي ژبه کې آیلټس یا ټوفل امتحان یې باید ورکړی وي، او هغه باید پاس کړی وي، او د هغوی د کاناډا د ریکوایرمنټس مطابق باید هغوی 15% نمبر خپل کړی وي، هغه هم په اورېدلو کې، هم په ویلو کې، هم په لیکلو کې. د دې څخه علاوه باید چې دا ټول ډاکومنټ، خپل اسناد، تعلیمي اسناد، هغه باید سکین کاپي ولري، او مهمه خبره داره چې دا په کوم فیلډ کې زده کړې کړي، په کوم فیلډ کې کار کړی دی، هغه باید د کاناډا د هغه برخو کې چې سکلز ورکر په هغه کې اپلای کولی شي د هغې مطابق وي.
حتما متعبیږي، تشویش دي ته مکوي، خو اللي یعنی د هغه تاسو هغه مطالعه کوي، مثلا تاسو فارمسیست تاسو تاسو ډاکټر یاست، تاسو کوم سي انجینر یاست، کوم سي انجینر یاست، هغه باید کټګوري نه دي، هغه تاسو برخه کې ځای چې کله تاسو اپلای کوي، او تاسو باید د هغوی په هغه کټګوري کې برابر راشي. ان ضرور نه ده چې ستاسو د مسلکي او حرفوي زده کړه یو خاص برخه کې وي، او یعنی کولای شي تاسو د مثال په ډول ډېر خلک ته دا تشویش پیدا شي چې ما خو اړي تحصیلات په افغانستان کې په شریعتو کې کړي دي، نو یعنې په شریعتو په اساس باندې کانډا تللی شم. ډېر ورونو خلکو ته به دا سوال پیدا شي، ما خو اړي تحصیلات په دري ژبه او یا پښتو ژبه کې کړي دي، یا زه کانډا تللی شم. ډېرو خلکو ورونو ته به دا سوال پیدا شي، ما یوازې ادبیات لوستي دي، ژبه مې در لوستي، زه تللی شم. هو هر هغه څوک چې یو خاص مسلکي زده کړې ولري، یو خاص حرفوي زده کړې ولري، او په هماغه فیل کې به کار کړی وي، تجربه ولري، هغه ته دغه څخه استفاده کولی شي او راتللی شي، اپلای کولی شي، او چې کله اپروف شو راتللی شي. خو شرط دې دا چې په انګلیسي ژبه او فرانسوي ژبه باندې یو د دغه دوه ژبو نه پوره تسلط او حاکمیت ولري، او 50% نمرې په اورېدلو کې، په ویلو کې، او په لیکلو کې، په درې واړو کې البته یو کې هم کمی نه منل کېږي، دا نمرې لاس ته راوړې وي د وروسته د امتحانه کایل سیټ آف ورته امتحان ورکي، د هغې نه وروسته دا د ریزلټ ولري، د دې سند ولري، نو اپلای کولی شي ورته. تخنیکي مسله په دې کې دا ده چې حتما باید د تجربه ولري په فخفل فیل کې، او د سیټ کې چې څوم کټګوري نه دي، هغه کټګوري ته حتما ځان برابر کی، او دا کټګوري به سلیکټ کی، او دا په اساس باندې اپلای وکي. په دغه اپلیکیشن کې چې باید افغانان ورڅخه ډېر زیات استفاده وکي، خصوصا هغه ورونه چې علي تحصیلات لري، تجربه لري، او په انګلیسي یا فرانسوي ژبه باندې حاکمیت لري، نو مکه نه هم دا نن لاړ شي د امیګریشن سایټ ته، کم چې موږ لینک د ویډیو په اخره کې ورکړی دی، په لینک باندې کلیک کړئ، هیڅ مکه نه هم دا نن ځان ته اکاونټ جوړ کړئ په امیګریشن کې، او اکاونټ جوړیدو وروسته کلر باندې خپل اسناد برابروي او اپلوډ کوي، او تر سبمیشن پورې تاسو کې ډېر زیات وخت ولرئ، نو هر هغه سند چې تاسو لاسته راوړئ شروع وکړئ، مکه نه ورته. زمونږ ګاونډي ملکونو کې اکثره خلک پاکستان، هند او سریلانکا خصوصا، یا په اصطلاح باندې جنوبي اسیا ملکونه چې بنګلاديش هم پکې شامل دي، دغه سلو ملکونه باور وکړي چې 90% خلک د همدغې لارې څخه کانډا ته راځي، او 90% خلک قبلیږي، او کاناډا کې به مهاجرت اسناد په ایرپورټ باندې ورکول کیږي، او کاناډا کې به دلته خپل ژوند ته او خپل زده کړو ته یا خپل فیل کې کار ته ادامه ورته ورکوي. راځو دې ته چې ستاسو اسناد که چیرته د افغانستان څخه بهر وي، مثلا تاسو هند کې، تاسو جرمني کې، د افغانستان څخه بهر تاسو لوړې زده کړې کړې وي، او هغه پوهنتونونه په وست سیټ تاسو داسې WEST یعنی وست لینډ داسې سایټ دی، ایجوکیشن سایټ دی، ډاټس کاناډا ووهي، ډاټس یې تاسو ته د هغه پوهنتون لیستونه درکول کېږي، پوهنتون کې وګورئ چې هر هغه پوهنتون نه تاسو فارغ شوي یاستئ، هغه پوهنتون نوم په دې لیست کې شته یا کنه شته. که چې تاسو د خپل پوهنتون نوم په لیست کې وکاتو، بې غمه، هیڅ ضرورت نشته تاسو افغانستان لري تاسو ته مراجعه وکړئ، لري تاسو یا وزارت خارجه ته مراجعه وکړئ، وایي تصدیق راوړئ، تاسو کولی شئ مستقیمن اپلای وکړئ، او دا شي پروسس کې خپل کې اسم. یو بل مهمه خبره ده چې هغه ورونه خويندې افغانان چې په کاناډا کې ورور یا خور ولري، او د پینسي شو باندې حاکمیت ولري، نو دوی اضافه 40% اخلي، یعنی مخکې دې نشته تاسو اپلای وکړئ، نو تاسو په سلو کې 40% کار شوی دی، حتی 40% نور کار، تاسو اسنادو، ستاسو سلیکشن، ستاسو د اسنادو ارزیبي د تحصیلاتو وزارت او د وزارت خارجه نه، او همدارنګه ستاسو په انټرست کې او په کار تجربه پورې اړه لري، نو شل فیصده کار مالی دي شوی دی. بله مهمه خبره دا ده چې تاسو کله دغه پروګرام ته اپلای کوئ، دا شپږ میاشتې وخت نیسي، یعنی تیزترینه، سریع ترینه، او ډیر ژر کیدونکې لاره هم دغه ده چې تاسو په دغه لاره باندې اپلای وکئ، او دې ته ماده چې تاسو سایټ ته لاړلئ، امیګریشن سایټ ته لاړئ، نو د دې نوم دی اکسپریس انټری،
د ایکسپریس انټری د لارې تاسو اپلای وکي او ان شاء الله چې تاسو کورونه به په ډیر سرعت سره مخ کې وړل شي. خو دقت پام دی کې پکاره دی چې اسناد څنګه سې سکین کړي، اسناد څنګه سې ارزیابي کړي، کاري تجربه څنګه سې ولیکي، تاسو خپل پروف څنګه دی، او همدارنګه کله چې برخه سلیک کوي نو برخه به دقیقه سلیکټي لسه نه چې تاسو یو برخه لوسی او مثلا ډیر زیات دغه څنګه کې او چا مثلا د مثال په ډول باندې سیاسي علوم لوستي، په سیاسي علومو کې په کاناډا کې کلب سټ راځي، تاسو خپل د خاتو کېلتا به ډیر زیات څنګه باندې وشل شوی چې کما څنګه بلوسي دا کته سي فزیک لوسي به فزیک وګورې چاته په سو څنګه په بیولوژي کې سو څنګه کیمیا کې سو څنګه دي لسه نه چې موږ په واسه کې وځي د کیمیا ډپارټمنټ لور ډار کیمیا او کیمیا ته به مثلا یو بیولوژي به تاسو کال دلاري خپل سيټ داخل شي تاسو به ته وګورئ چې څومره زیات څنګه وځي بیولوژي لري نو څنګه دقیقه تاسو البته پنه خکې چې په دغه څنګه کې زما تخصص دی، په دغه څنګه کې ما کار کړی دی، او په دغه څنګه کې زما ماهر یم، نو تاسو د سکلز تاسو د مهارت په اساس باندې تاسو کانادا ته راتللی شئ. په افغانستان کې ډېر زیات چانس چې دی زما خپل فکر باندې زرات خلق ډېر زیات چانس دی چې نو افغانستان کې زرات کې خلک ډېر زیات کافي تجربه لري، او دا تاسو لپاره د تجربه دغه تجربه باید یو سټنډرډ اورګنایزیشن سره وي، کار دولت وي او کوم مثلا پوهنتون شو یا یو سی ډی اداره شو یا ملل متحد اداره شو. تاسو نشئ کولی چې یو عادي موسسه چې سب شوي ویل ته هغې نه خپل تجربه وښایي چې دغه کې زه کار کوم، ځکه هغه سټنډرډ شرایط نشي پوره کولی. نو کوشش وکړئ اکثره خلک زراعت کې هنن سبا افغانستان کې ډېر زیات کارونه دي، که څوک زراعت نفاره شوي وي، همدارنګه ساختماني انجینري نفاره شوي وي، تب نه فارغ شوی وي، نو هغوی د اپلایګانې وکړي او انشاءالله چانس ډېر زیات دی. فیلډونه یې واضحه فیلډونه دي، همدارنګه حرفوي زده کړې څوک لري، که حرفوي زده کړې لري څوک پرې تخنیک نه فارغ شوی وي، د موټر په برخه کې، د انجن په برخه کې، د جیولوجي په برخه کې، د معدن په برخه کې، او خاص زده کړې کړي مهارت ولري، نو دې لپاره اپلای کولی شي. او څومره زیات امکانات چې کاناډا کې د سبب معدن کې دي، فکر کوم چې نړۍ په یو ملک کې ومني دوی ډېر زیات دي ته خاص توجه لري، او کولی شي چې په زراعت او معدنیاتو کې، په زراعت او پولیټکنیک په برخو کې تاسو زیاتې امکانات لري د اپلایګانې وکړي، خپل څنګه مشخصا سلیک کړئ، پنه کړئ، او د اسناد او کاري تجربه ان شاء الله اپلوډ کړئ. تاسو کولی شئ چې د لارې په شپه مشخص ریزلټ راځي ولې نه استفاده نه کوئ، کوشش وکړئ د خره استفاده وکړئ او اپلایګانې وکړئ. خوشې د دې چې په انګلیسي هر وخت ځان د خبرې کوم چې په انګلیسي یا فرانسوي ژبه باندې حاکمیت ونه لري، نو خپل پیسې او وخت مزه یې کوي. د ایکسپریس انټری لاره ته ټول نه تیز لاره ده، شپږ میاشتې وخت نیسي، شپږ میاشتې وروسته تاسو ته ریزلټ راځي. نو ګوره سره درنو افغانانو ورونو خویندو، هیڅکله د کچاکي لارو او خلکو ته پیسې مه ورکوئ، کچاکي لارو نه استفاده مه کوئ. کوشش وکړئ چې پخپله اپلای وکړئ، کوشش وکړئ چې خپل اسناد ولرئ، کوشش وکړئ چې خوندي راشئ او لینډیډ راشئ، داسې د مهاجرت هیڅ کوم سرګرداري نه لري. ټول نه غټ خبره چې دی کې دا ده، هغه دا چې تاسو د کورنۍ سره راځئ، تاسو د خپل بچیانو او مېرمنې سره راځئ، یا دا چې مېرمنه د خپل میړه او بچیانو سره راځي، نو د دغې نه استفاده وکړئ. د تشویش مه کوئ چې ستاسو فیلډ د کاناډا د ایجوکیشن سیستم سره فرق کوي، یا دا چې په کاناډا کې موږ ته په دغه برخه کې بیکار پیدا شي که پیدا نه شي، د تشویش ته تفتشوش مه کوئ، فقط د دې نه استفاده وکړئ چې څنګه کاناډا ته راشئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.